बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन निकलस के उमंगा द ईएनएसपी द इंस्टॉलेशन तरीका खो चे मंगवा ईएनएसपी इंस्टॉलेशन संग को और दागे बार के खबर को चे दा सर पर यूज की नो ईएनएसपी जमंग सरा यो सिमुलेटर दे सूरज द हवावे राउटर्स दी स्विचेस दी आगे माने मंग द फरेक्टर्स को दागे माने मंग खपल द वर्चुअल लेबो ना जोड़ो दागे द पर जमंग सरा ईएनएसपी यूज की गे ईएनएसपी द इंस्टॉलेशन नमक के जमंग सरा उद्वर द रिक्वायरमेंट दी सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट दी चकल मंग आ इंस्टॉल को दागे न पस पबे मंग ईएनएसपी इंस्टॉल कज यो खबर दिल तो कमा नो दिल ते चकम दे जमंग सरा यो द सिस्को बारे के कमा वीडियो स्टे दे तासो कतले छे द सिस्को चकल मंग दागे टूल्स इंस्टॉल हो सिमुलेटर इंस्टॉल हो पैकेट रेसर पर नुम माने आगे की जमंग सरा रिक्वायरमेंट न वाड़ी हो हवावे चकल मंग इंस्टॉलेशन को द हवावे टूल्स मंग इंस्टॉल हो जमंग सरा द हवावे द टूल्स द पारा ईएनएसपी यूज की दिन व मख के जमंग सरा वर्चुअल बॉक्स वाड़ी एनसीसीएपी और सॉफ्टवेयर बल ले आगे वाड़ी वायर चार वाड़ी सही था हो जब अवल वर्चुअल बॉक्स इंस्टॉल कमा मार डबल क्लिक को वर्चुअल बॉक्स माने दमा सरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस चिकम दे द वर्चुअल बॉक्स रवान शो नेक्स्ट पर कम जदा दब हम नेक्स्ट कम नेक्स्ट यस पैगमा अब ब्याबा नेक्स्ट पाने क्लिक कमा दमा सरा इंस्टॉलेशन वर्चुअल बॉक्स प्रोसेस चिकम दे अगर रवान शो कल जी दमा सरा द पूरा सी दे न पस पर ब्या दमा सरा यो वायर शार्क थे वायर शार्क ऑलरेडी दमा सरा इंस्टॉल ले आउ द गदे दमा सरा ब्याबा मंगा ईएनएसपी इंस्टॉल हो इंस्टॉल सिंपल इंस्टॉलेशन मेथड दे नेक्स्ट नेक्स्ट आप ईएनएसपी वाले में राइट क्लिक को और ओपन में को सही हो कल जो राइट क्लिक कम दा ओपन कम दा मसर बाय इंस्टॉलेशन प्रोसेस रवान छी और दा बजो कट कम वर्चुअल बॉक्स मसरा इंस्टॉल शो और दिन अलावा दा बहुंजो नेक्स्ट कम और फिनिश पे कम ईएनएसपी माने राइट क्लिक को मागा ओपन को इंस्टॉलेशन माने दरवाजा सर इंस्टॉलेशन प्रोसेस रवान शो नेक्स्ट फिर दाबज टिक निशान कम आई एक्सेप्ट द एग्रीमेंट दागे नपस पर ब्या नेक्स्ट माने क्लिक कम ब्या बजो पर नेक्स्ट क्लिक कम असल की दिल तमू सर खे जिता ई एन एस पी द फाइल सीधी दफा कम जगह स्टोर कर वाड़े फसी की खबा पे पोल्डर दे ई एन एस पी पर माने और कना सबल बात होता है नो आगा बता सुबह ने डिपेंड कीजिए कम जगह तब जान सर स्टोर करो नेक्स्ट पर कम जो दब हम नेक्स्ट कमा आओ मा तो ची यो शॉर्टकट डेस्कटॉप पानी क्रिएट कर वाले यस टिक निशान ऑलरेडी जे बिया बजरा नेक्स्ट कम दिल तमा तो मेन खबर आ गई वो इट जमा सर मा तो उसते वायर शार्क वेंसिप और वर्चुअल बॉक्स जी द इंस्टॉल भी जमा सर पर बिया दा सकेगी मस्ट चिकम दे लंबे दादरी सीजन इंस्टॉल हो लिप सिस्टम के दावे न पस पर जगम दे बिया सकेगी वर्चुअल बॉक्स इंस्टॉल है नो गुरु नेक्स्ट में को ब्या में नेक्स्ट को ऑलरेडी माँ इंस्टॉलेशन करो वर्चुअल बॉक्स में माँ इंस्टॉल करो वर्कशार कम माँ सर और एन वी सेप जमा सर बल चिकम एप्लीकेशन हो अगम माँ सर इंस्टॉल ले नव जमा सर ई एन एस पी हो नुमा आगे नपस ई एन एस पी इंस्टॉलेशन हो को सही था डबल एक टेम वाख ली आगे पूरे उमंग खबर ही हो कुछ यारा ई एन एस पी यूज की सर अफारा असल के जमा सर ई एन एस पी द हवावे राउटर्स मुसर बदी की विधि के मुसर द सिस्को पशान जे कमदे संग द सिस्को के पैकेट रेसर यूज की गई द शान हवावे यूज की गई मुसर दी के हवावे परेक्टस मंग बदी के पासान माने के शो मंगले दे की वर्चुअल फीस ही रह गई मंगले दे की वर्चुअल राउटर्स रह गई मल्टीपल मंगले दे की वर्चुअल कनेक्शन पारा वायर केबल्स रह गई मंगले दे की मल्टीपल से कमदे राउटर्स स्विचेस टोल सन किस्म नेटवर्क डिवाइस ची दी अगर जमुग सरा ई एन एस पी की मंगल आ गई द इंस्टॉलेशन नपस पर मंगी और बेसिक लेप पदी को यो जस्ट वो रही बजा को हम चेयर मंग पदी की लेप संग जोड़ो मंग पाए की आई पी संग वर्क हूँ आगे नपस पूरा इनशाला द जमुग से नवे कोर्स मंग शुरू को यो नवे कोर्स जगह डेरो मरगरो डेरो द खबर कड़े हो चेयर सर कोशिश हो कही ची हवा वे दफारा माने से कमरे पर कार शुरू कही नो आई होप दवा कुछ ही कामयाब शिखा जमा सर ई एन एस पी इंस्टॉल शो जबरदा फिनिश कमा
کلی چې دا فینیش کوم نو ما ته کوم نه دا یو نوټ فیټ فیټ راوالی دی صحیح ده او دا خپل باندې هم ان اس پی به کولاو شي ولک ټیم والی زبر دا کټ کوم زما سره ان اس پی سیټ اپ زما سره شو کولاو شو وڅ زما سره ان اس پی څنګه تاسو ته مو چې دې کې نت ورک ډیوایسز دي خو کم دي اصل کې زموږ سره خواوی دي صحیح ده په دې کې موږ له اگزامپل هم تیار لیبونه هم راکړي کته سو ګوره زمو سره موږ ته وچر لرن سیکشو انټروډیوس ته فیچر ډیوایس فیچرز دی کریټ ټاپولوجي کیپچر ملټی کاسٹ پہ ملټیپل زمو سره دی کې دا راکې دی کې موږ تیار لیبونه هم راکې لکه زمو سره د ریپ تپار شو او اس پی اف تپار شو ملټیپل ایریا او اس پی اف شو صحیح شو ملټیپل د زمو سره بی جی پی د پاره هم دی کې تیار لیبونه راکې نو که زتا سو باغی باندې کار کوي او کنا تاسو یو نوې لیب جوړوي نو هغه هم کې دی شي نو چې کله موږ یو نوې لیب جوړو نو د کارنر باندې لیکل نیو ټوپی کم نیو ټوپی چې کله زه کلک کوم نو زما سره یو خالی دغه موږ دراکی یو خالی انوایرمنت موږ دراکی که تاسو یې د کارنر سایډ باندې دا راوټرز دي زموږ سره ملټیپل راوټرز دي زموږ سره که زه په راوټرز کلک کوم دا غي زما سره چې کوم دی دلته موږ له راوټر راکو دلته موږ له چې کوم دی ملټیپل راوټر راکو صحیح شو ملٹیپل سیریز دغه شان که زه په سویچ باندې کلک کوم نو زموږ له داسې چار قسم سویچز دی کې راکوي د دې نه علاوه زموږ که په وین باندې کلک کوم نو زما سره چې وین کې سوره ډیوایس یوز کېږي زه هوا بې هغه راکوي که چېرې زه په فایروال کلک کوم نو آلریډي فایروال چې کوم دی یو ایس جی 55 نن سبا ریئل کې زیات اسلام آباد کې دلته یو ایس جی 5500 دا یوز کېږي لکه چې دې باندې خپل ما کارم کړی یو بینګ و د هغې لپاره زموږ سایډ ټو سایډ وی پی این ریکوایرمنټ نو بای باندې ما دا کړیو ښه هغې نه علاوه زموږ سره پی سیز هم دي په دې کې که پی سیز ان ډیوایس باندې کلک کوم نو ماته کمپیوټرس کلاینټس ایس ٹی اے سیل فون سرور او ایم سی ایس ملٹیپل ڈیوائس راکی کزا کلاؤڈ بانے کے لیے کم کلاؤڈ زما سر ہب راکی بنگلا کلاؤڈ رمو سر انٹرنیٹ تپارا چکم دا یوز کی گی داغی نہ لاؤ کزا کنیکشن بانے کے لیے کم نو کنیکشن کے زما سر آٹو ملٹیپل کیبلز راکی سیریل کیبل راکی کاپر راکی ووز راکی ایون اے ٹی ایم سی ٹی ایل راکی داغی نہ لاؤ پدے پر مینیو بانے زا خبر کول واڑم زڑم بے او پی سی راکھ لم دے گے زا چکل پی سی راکھ لم نو زو کمپیوٹرز بانے کے لیے کم کمپیوٹرز باندې پی سی باندې ما یو پیر کلک کو مال یو پی سی راکو یو پیر جتا کلک کو ملٹیپل پی سی ته په یو کلک راغسته شي نو دا ادوار کړو نو زبدا واپس دوباره په پی سی کلک کم چې دا پرشي صحیح شو دین علاوه زه غواړم چې دا دوه پی سی چې دا یو بل سره کنیکټ کما او بیا دا پی سی زه د یو بل سره څنګه کنیکټ کوم نو دا غي د پاره زه په کنیکشن باندې کلک کما اٹو ہوم کولیشم سیریل پورٹ ہوم کولیشم اوز اف اٹو باندې کلک کم صحیح دا اٹو باندې یو پی سی باندې ما کلک کو دل ترالم بل پی سی ها اوس زغ وانم چې د دې د انټرفیس ته نمبر دی هم شو کیږي نه راغی د پاره بزرا شم دلتا زما سره چې کم دی دلته کلی شو آل انټرفیس دا ګوره په انټرنیټ 0/0/1 دا کنیکټ په انټرنیټ 0/0/1 دا کنیکټ دین علاوه زما سره چې کم دی کیپچر هم کیږي کوم چې ورک شارپ دی لپاره یوز کیږي که چېرې موږ سٹارټ کول غواړو دا نو په دې باندې جسٹ کلک کو سٹارټ ډیوایس باندې هغې نه مخکې زه په دې باندې ډبل کلک کوم او زه دې ته آی پی اډریس ورکوم کله چې زه ډبل کلک کوم دې ته آی پی اډریس ورکوم نو دې ته یو هوسټ نوم هم زور کولی شم نو زه به هوسټ نوم ورکوم فی سی ون لاندې به راشم سټیټک آی پی ورکوم د سټیټک آی پی چې کله زه ورکوم زه ورکوم 192.168.1.100 په دا ورکوم یا چلو 101 ما ورکړه هغې نه پس وزه میک اډریس سبمټ ماس ورکم نو په تاسو ډیپینډ کوي چې ستاسو نیټورک کم یو یوز کوئ زه د کلاس سی نیټورک یوز کوم ګیټ وے ته نشته ضرورت په دې پی سی ټو پی سی چې کم دی زموږ سره بهر انټرنیټ ته موږ ځو نو آی تھنک ګیټ وے ته ضرورت نشته بیا به انشاءالله بل لیب کې دا خبر کو زه به دا اپلای کلک کوم زما سره آی پی اساین شو دې نه پس چې کم دی زه به راشم کنسول هم زغسته شم د دې پی سی زه به په بیسیک دا بزا اٹو زما سره سیو شو ما په پلی نه پس مزه به دا خلاص کم زبر شم پی سی 2 ته پی سی 2 ته بزا آی پی اډریس اساین کما پی سی 2 ته چې کله زای پی اډریس اساین کوم دلته جسټ هوست پی سی نو ورکم پی سی 2 ما ورکو دلته بزا آی پی اډریس دته اساین کم سټیټک آی پی 192.168.1.101 یا 102 چلو ما ورکله صحیح دی دا سبنیټ ماسک بزا ورکما او د دینا و بیا چې کوم دی زو سو کوم یو پینګ جو جنریټ کوم او د پی سی 1 تبه کوم د پی سی 1 نه پس په یو پینګ جنریټ کوم پی سی 2 تبه کوم او دا به زو افلای کوم دا زما سره ساين شو او دا غینه پس په کراس کوم زو و زه غواړم چې دا د دې ډول سیستم چې دی دا زه آن کوم زه دا سیستم سلیکټ کوم سٹارټ ډیوایس باندې ما کلیک کوم صحیح شو دینه پس دا سیستم ما کنیکټ کوم
رایٹ کلک سٹارٹ دسی هم سٹارٹ ایگی وز ما سره دا یو سٹارټ ته الریډی نو دا نه سٹاپ کیږي دا یو ما سٹارټ کوس نو دا دواړه سٹارټ شو زه غواړم چې د دې پی سی نه پی سی 1 نه زه پی سی 2 ته پینګ وکم چې خپل کنیکټیویټی وګورم آیا زما کنیکټیویټی صحیح ده کنه زه به راشم کمانډ ته کمانډ کې چې کله به زه ولیکم دلته سوري زما نه واپس لاړ ون شو زه به پی سی ښه زه به دلته ولیکم د پی سی 1 زما سره آی پی دا 192.168.1.102 آئی تھنک ما ورکړلې وه کنه نو زما سره پینګ وشو صحیح شو زه غواړم چې دا کیپچر کوم چې زه کله دا کیپچر کوم نو زه به سیمپل دلته راشم په کیپچر ډیټا به کلک کوم پی سی 1 ټو پی سی 2 زما سره زه هم دا کیپچر کا سٹارټ کیپچرینګ واو چې را زما سره څه وشو صحیح شو زه به دا کیپچر کوم کله چې زه دا کیپچر کوم او زه دلته بیا پینګ کوم نو ما پینګ باندې کلک کوم اوس په زما سره دا کیپچر کیږي دلته نو ما وته وی چې رماله دا کیپچرینګ راکوم شو نو ما سجلو کو سٹارټ کیپچرینګ سٹارټ خیر زب بیا هم په دې په لیبونو کې به ورک شاپ ډیر زیات یوز کوم نو هغه د پاره چې کوم دی خیر بل لیب کې په ډیټیل خبره کوم دا خو جست یو اوورویو ده زب دل تر شمه سٹاپ دواړه ډیوایس به بندې کوم دا سٹاپ لیکلې دواړه په یو ځای کې توجه دواړه په یو ځای سٹارټ کوم سٹارټ کیږي دین علاوه زه غواړم چې دا مال چې کوم دی انټرفیس دي شو کیږي یا دې نه شو کیږي زه بدل تک کلک کوم کزه کنسول لم زه بدل تک کلک کوم نو مال ودا کنسول لا کوي اوس زه غواړم چې دا لیب ډیلیټ کوم نو زه ډیلیټ کولم شم نو د ډیلیشن د پاره به زه استعمال هم دا کراس نشانې لیکلې دا به راولم دا یو ختم شو اوکې او دا هم ختم شو خو یاد ساتئ لمبه به بي سي سٹاپ کوي ما سٹاپ کړی وو دین علاوه زه یو نوی لیب رالم زبدا په دې باندې کلک کوم که زه زوړ لیبر علم زما سره تیاری زو په دې باندې نیو پروجیکټ باندې کلک کوم دا زما سره اوپن فولډر دی دا سیو کیږي دا سیوز دی فرنٹ اٹو ریډو ملټیپل ایروز دي زموږ سره هند دی کراس دی صحیح شو ملټیپل که زه غواړم چې دا انټرفیس زما نه دی خو ما ترې بل انټرفیس شو شي نو زه به راشم دا زما سره بل انټرفیس شو شو نو نن ورځ موږ سره بس دغه د ای ان اس پی د انسټالیشن طریقه مو خو او بل لیکچر کې به ان شاء الله اولنې کلاس زموږ په دې شروع کیږي دا غیر لپاره به چې کوم دی موږ په دې باندې مور کار کوو موږ غوند د هواوی چې سب قسم کورس ته سب قسم دغه هغه موږ امپلیمنټیشن کوو موږ خو